د فرانسې د کورنۍ چارو وزیر برنارد کازینیو وویل د نن پنځشنبه سهار وختي برید کوونکي لا هم په تیښته دي، خو د برید په اړه ډېر محتاط و چې د تېرې ورځې د چارلي ابډو د اونیزې د برید سره کم تړاو نه لري. Le procureur de la République va nous rejoindre. ایلتی سارونوال موږ سره ملګری دی او غواړي داسې عملیات وکړي چې د دې جرم عاملین سمدستي وپېژندل شي او ونیول شي. هغه دا هم وویل تر دې وروسته به ځانګړي تدابیر ونیول شي تر څو د ژورنالیستانو خوندیتوب یقیني شي. احمد ساسی دا پیښه د خپل کور نه چې نږدې واقع ده لیدلی ده. د نن پنځشنبې برید په اړه یې وویل پولیس افسر ودرېدو چې د یوې ترافیکي پیښې معلومات واخلي. په همدې وخت کې ډزې پیل شوې. د یو سپین موټر مخې ته پولیس ولاړو او یو شخص چې ډزې کړی و په تیښته کې و. د فرانسې جمهور رئیس فرانسوا اولاند وایي د هیواد په زړه یې حمله شوې ده. ازادي به د بربریت په پرتله همیشه پیاوړي اوسي. فرانسې هر وخت خپل دښمن هغه وخت ځپلی چې د خپلو ارزښتونو د ساتنې لپاره یې په ګډه لاس ورکړی. د فرانسې پخوانی جمهور رئیس نیکولاس سرکوزی هم د دا ډول بېرحمه برید په وړاندې د یو موټی کېدو غوښتنه کړې ده. د امریکا جمهور رئیس وایي متحده ایالات د بریدونو وروسته د فرانسې سره اوږه په اوږه ولاړ دي. اوس موږ د فرانسې د سفارت بهر یو او دا هغه شیبه ده چې موږ باید خپل یووالی څرګند کړو. د فرانسې صدر اعظم مانیول والس وایي تر اوسه د بریدونو په تور اووه تنه نیول شوي او پلټنې روانې دي. فرانسوي چارواکو چې نن پنځشنبې د دوه فرانسوي اتباعو عکسونه خپاره کړي او لا هم په تیښته کې دي وایي برید کوونکي وسله لري او خطرناک دي. په نړیوالو غبرګونونو کې بیا د افغانستان د حکومت ویاند د پاریس د بریدونو وروسته د فرانسې د ولس سره د جمهور رئیس اشرف غنی غمشریکي شریکه کړله او د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت هم د فرانسې په تنزیه اونیزې برید غندلی دی، خو تاکید یې کړی دی چې د دا ډول پیښو د بېځلي مخنیوي دپاره د اسلام ضد افکارو کمولو کې هڅه وکړي. برېښنا جان ډېره مننه. آشنا صاحب، کور مو ودان.